السلام علیکم ملګرو د سایډ له دا ویډیو وګورئ دا د حضرت اویس کرنی رضی الله تعالی عنہ روزه مبارک ته تیارت وکي کمنټ کې سبحان الله ماشاءالله ولیکي حضرت اویس کرنی رضی الله تعالی عنہ ته الله پاک څومره غټه مرتبه ورکړي و په دې دنیا باندې او په هغه دنیا باندې ما هم ډیره غټه مرتبه ورکړي ځکه یو بیان دی چې کې مولانا طارق جمیل صاحب داسې ویلي دي چې کله د قیامت پر ورځ کله فیصله وشي او کم خلک جنت ته روان شي ای کې حضرت اویس کرنی رضی الله تعالی عنہ هم جنت لذي نو الله پاک پهلانو کې چې حضرت اویس کرنی رضی الله تعالی عنہ په ګیټ باندې ودروي چې سټیم الله پاک ورشي حضرت اویس کرنی سره به دا فکر وي چې الله پاک زول د جنت په ګیټ درولې مولې مې جنت ته نه پری دی مانه صدا سي خطا شوی ده نو چې سټیم الله پاک ورشي حضرت اویس کرنی رضی الله تعالی عنہ ته وای چې نن تو ګوره راسونه جهنم چې ولاړ دي په دې ټولو باندې ته داسې ګوته وکړو چې کم ځای پورې ستا ګوته راسي ستا په سفارش باندې به زه دا ټول جنت له بوځم نو الله پاک دومره غټه مرتبه ورکړې وه چې د سپرني د مور په خدمت باندې نه په مونځ باندې نه په حج نه په روزه نه په سم نه صرف او صرف د مور په خدمت باندې الله پاک دومره غټه مرتبه حضرت اویس کرنی رضی الله تعالی عنہ ته ورکړې ده ډېرې واقعي د حضرت اویس کرنی رضی الله تعالی عنہ موجود دي په تاریخ کې صحابه کرام رضی الله تعالی عنہ بخپله دعا چې کله غوسته د ځان دپاره نو د حضرت اویس کرنی رضی الله تعالی عنہ په خپله باندې بیا غوسته ځکه چې د حضرت اویس کرنی رضی الله تعالی عنہ دعا به نه رد کېده د مور د خدمت په وجه باندې د مور دومره خدمت کړی وه چې الله پاک ډېره غټه مرتبه په دې دنیا هم ورکړې وه په هغه دنیا باندې هم ورکړی څنګه تاسو له موي نن سبا تاسو وګورئ چې د مور خدمت ډېر زیات کم شوی دی د مور خدمت ډېر کم خلک کوي او ډېر خوش قسمته کسان وي چې د مور خدمت وکړي او هغه ډېر خوش قسمته خلک وي چې د هغې مور ژوندي وي مور پلار یې ژوندي وي او یې د خدمت موقع میلو شي نو ډېر خلک وي چې نه مور خفه وي مور ته خفه لړه شي دې دنیا نه او چې چا نه مور خفه لړه شي دې دنیا نه نو هغه بیا ټول عمر په دې دنیا باندې هم کړيږي په هغه دنیا باندې الله پاک ورسره هم الله پاک ته هم ناراضه وي چې مور ته ناراضه وي الله پاک ته سر کې ناراضه وي کدی وي کاری ولني او چې مور ته ناراضه وي الله پاک په دې نه بخي کدی رجومات کاری ولني داسې او پښتو یو ټپه هم ده او دا بالکل ایگزیکټلی صحیح خبره ده چې مور رضا کول پکار دی په دې دنیا کې صرف د مور خدمت چې کوم دی او د مور رشته داسې پاکه رشته ده او داسې د مینې ډکه رشته ده چې داسې رشته تعالی په دې دنیا کې سچا بلاړو ملاویږي نه ګوره ډېر خلک وي چې کله وادو کې بیا بدل شي د مور خدمت نه کوي مور خفه کی مور ته خفه دې دنیا نه لاړه شي نو پلیز زه تاسو له ریکویسټ کوم چې د مور ډېر زیات خدمت وکړي یو دغه رشته ده موږ سره او یو دغه مینه ده چې دا چې مور نه اینه تاسو کوي د چا چې مور پلار نه اینه د مور د قدر تاسو کوي د چا چې وی هغه یې قدر نه کوي او د چا چې نه هغه په قدر بیا الله ورشي چې کله ته مور رخصت شي نو پلیز د مور ډېر زیات خدمت وکړي چې الله پاک در ناراضي صرف د مور په خدمت مو هم الله پاک بخي نور اعمال هم ضروری دي او د مور چې د ځړنه خدمت وکړي مور لچ اسې مو ګوري مور پلان لچ اسې مو ګوري نو عمل نامه کې نیکای لیکل شي د مینې په نظر چې ولا ګوري نو عمل نامه کې دي نیکای لیکل شي د مور دومره ویلیو د مور دومره حیثیت دی افسوس ډیر خلک دي چې هغه اوس هم د مور پلار په خدمت د مور پلار په ویلیو باندې نه پوهیږي نو دې ویډیو کې صرف او صرف دا پیغام چې د حضرت اویس کرنی رضی الله تعالی عنہ د الله پاک څومره غټه مرتبه د مور په خدمت ورکړې وه نو دغه مرتبه مو ته هم ګټلی شو او که چېرې د مور پلار د زړه نه خدمت هم وکړو خدمت وکړو د زړه نه خیال وساتو نو دا یو شاړ غوندې پیغام مو تاسو سره ما شیر کوم امید لرم تاسو به زما په پیغام باندې پوهیږئ ویډیو لایک کړئ شیر یې ضرور کړئ جنید خان افیشیل چینل سبسکرایب کړئ کمنټ کې موږ سره خپله رای ضرور شیر کړئ ډېره زیاته مهرباني والسلام